دا ډیره مشهوره پیړه ده نیکه دا 3 دا 4 دا 5 مخکې تخم دی د مور او د بچیو دا د دې په لیرې ده دا بیپاریان د پیښور په علاقه سفید څنګ کې د یو پټینه کچالان ټولوي کوم به چې د ګره کولو نه پس بیا وینځلی شي او دا به د پاکستان د سبزۍ مارکیټونو نه علاوه د خلیجي ملکونو مارکیټونو ته هم رسي په دې وخت کې د پیښور په سفید څنګ شاګۍ تاڼه برج ناصر خان عالمګنج او نورو ډیرو سیمو کې د کچالانو فصل تیار شوی دی کوم چې د ښو خصوصیاتو له کبله نه یوازې په پاکستان بلکې په نړۍ کې مشهور دي د دې حوالې سره یو بیپاري وویل چې د دې فصل نه بیپاري او زمیندار دواړو ته ډیره فایده ده او د ډیر وخت نه دا د کچالانو پټي اخلي دا چې دی که نه دا د دې د غري ګوره ما محمد اقبال نوم دی دا د بوپاریان چې دي دا د پجګۍ علاقې دي دا کچالان دي چې دا دوبۍ ته ځي دې نه ښه پلي چې ځي دوبۍ ته ځي دلته ووینځو بیا سپلی شي دوبۍ ته لاړ شي یاره دا خو دې ورځو کې موږ ګره کوو او چې دا کله ګره شي نو دا بیا هم شروع کړو نو پیښور کې هم چلیږي او دا کچالان تر دوبۍ پورې چلیږي یاره د دې خلک خري خواري کوي او کچالان هم ښه وي نو په دې وجه دا سپین کچالو دی نو د دې ډیمانډ پیښور کې هم ډېرې خلک یې خوښوي زه هم خو غالبا 15 سال به کېږي چې دې روزګار کوم به زمیندار ته خو ځکه ښه چې زمیندار ته فایده کوي دا 2 فصله راځي دا اوس غنمو کې وکرلی شي نو غنم هم چې ورودلی شي غنم هم پکې وي او دا فصل هم پکې دی پکې فری هیټ کړي دا کچالان زمیندارو دپاره فایده ورکوي غنم ته کټ شو بیا دا شروع شي دې ته زمیندار خواري شروع کړي اوس وخت کې ریټ لږ د غرې او دا ریټ په ښه کېږي نو د روجې ته به دې ریټ ښه شي انشاءالله پټې ډېر دی خو لږ مال دی کې ناغه ډېره و معمولي که نه دا هم په 360 باندې هغه شتی دی په دې موقع کچالان راټولونکي یو زمیندار وویل ما خپل نامه سردار احمد دی کچالان دا د غنمو وخت کې کرو چې کم وخت کې غنم سړی کری او بیا چې کم دی غنم لو نه پس دا مونږ وباسو دا چې وباسو ملګریا دا خو اوس وخت کې شټاک کوو او بیا دې نه پس چې کم دی روجې پورې دا مونږ لګوي بیا سپینو بیا منډې له ورکوو لکه روجې نه پس پورې د دې خرید کېږي بالکل مشهور دي ښه مزېدار کچالان دي دې ملک دي د جهانګیري دي داسې امتنوي علاقې دي ښه غټ غټ پلې دی دا وګوره ښه ښکلي کچالان دي د پیښور دا سیمه د کچالو د فصل نه علاوه د اعلی قسمګني او د خټکي د پیداوار د حوالې سره مشهوره ده محمد الله خان افریدي سنو پښتونخوا پیښور